Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program Mashriq leads ki taustar kale wa yugran katun kunan da ziyarat waraz da udhar ziyarat poraz bani program ki mikstasu kaz shamilo, stasu ara shamilo, stas masaliwi haga pagi man taus khabar kawai, udhar shani, ya chi kam zamang topics wini pagi bani hum taus mungta kaz kawale shayi, mungta messages kawale shayi, zamang da telepon shmira chi kam dan, waga pa screen hum taus katale shayi, si parikan me 25-84-44, او 25-84-45 دغه شان زمونږ د واتس اپ نمبر هم په سکرین تاسو ښکاری پاغي تاسو هم موږ ته میسج کولی شئ او چې کم تاسو خپل سم مسایل وي تاسو په علاقه کې د بجلی د اوبو د ګیس یا د نور سم مسایل وي نو پاغي باندې موږ سره خبره کولی شئ نو موږ سره چې کم نننی ټاپکس دي نو هغه د پټرولي مصنوعاتو قیمتونو په والی سره دي چې پټرول صوبا کې او پټرول ملک کې چې کم دي نو دغه خلک په احتجاجونو دي پرون چې کوم په دغه پټرولیم مصنوعاتو قیمتونو کې اضافه شوې ده پرونه هغه دغه نه پس چې کوم پټرول یا ډیزل دی پټرولیم دی نو هغه 1.75 روپۍ ته لیټر رسیدلې دي ظاهري خبره ده چې دغه کله په دغه قیمتونو کې اضافه وشي نو د هغې سره بیا چې کوم نور ګراني ده د چې څومره د ضرورت سیزونه دي د هغې چې کله د یو ځای نه بل ځای ټرانسپورټیشن کېږي نو په هغې کې هم اضافه کېږي او د هغې سره سره چې کوم د پبلک ترانسپورت کرایانې دي نو پای کې هم اضافه کیږي دغه شانې بلدیاتي انتخاباتو چې کوم دویمه مرحله ده په هغې باندې هم تاسو موږ ته کال کولی شئ زمونږ چې دغه دویمه مرحلې لپاره د کاغذاتي نامزدګي جمع کولو چې کوم عمل دی نو هغه روان دی او په ټوله صوبه کې به دغه په 1 مارچ باندې دغه انتخابات چې کوم دي د دویمې مرحلې هغه په 3 ضلعو کې به کیږي دې سره سره چې پېښور کې که موږ وګورو د ټریفیک مسایل چې کوم دي نو پاکې ورځ تر بله اضافه کیږي دغه ټریفیک مسایل لپاره چې کوم د ټریفیک محکمه ده د ترانسپورت محکمه ده نو هغې د یو مهم اعلان کړی دغه شان یو ګرینډ اپریشن اعلان هم هغې کړی دی چې دغه څومره رکشي دي یا دغه شان نور چې کوم ګاډي د هغې خلاف به یو ګرینډ اپریشن کیږي چې کوم غیر رجسټرډ دي ګاډي دي یا د هغې رجسټریشن نشته یا دغه شان نور هغې غیر قانوني ګاډي دي د هغې خلاف به اپریشن کیږي او دغه د پېښور ښار کې چې کوم د ټریفیک دغه مسله ده نو پای کې د پارکینګ سټینډ چې کوم دي ځای په ځای باندې چې کوم غیر قانوني جوړ شوي دي د هغې د لرې کولو باندې هم فیصله شوې ده نو تاسو هم پروګرام کې موږ ته کال کولی شئ دغه زمونږ د ټلیفون شمیره ده په سکرین باندې تاسو ښکاري هم او موږ ته پروګرام کې میسج هم کولی شئ زموږ سره چې کوم لومړی خبر دی نو هغه د پټرولي مصنوعاتو قیمتونو کې د اضافي حوالې سره دی چې کله نه په دغه قیمتونو کې اضافه شوې ده نو خلک چې کوم دي نو هغه سړکونو ته راوتلي دي او په دغه باندې خلک ډیر زیات پریشان دي ځکه چې د مخکې نه د ګرانۍ داسې صورتحال دی د مهنګایۍ داسې صورتحال دی په ملک کې ګراني ده بېروزګاري ده دغه شانې چې کوم خلک دي نو هغه د مشکلاتو سره په دې باندې مخ شوي دي چې هغې وایي چې موږ د خپل د ژوند کوم ضرورتونه دي هغه موږ پوره کړو که بیا دغه شانې دغه ګران دغه چې کوم دي پټرولیم مصنوعات د هغې سره سره چې کوم نور د ضرورت سیزونه دي هغه واخلو یو کالر طرف ته بزو بیا به خپلې خبرې جاري ساتو السلام علیکم السلام علیکم ارشاد صاحب وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ موږ سره څوک دي رقم دینا یاسین خان چې موږ خبرې کوم د پېښور نه جی یاسین صاحب سبا ویل غواړي سر جی ټول پیلا خو زه د ټول پاکستان پیرامیډیکل سټاف ته د سرنډ نن کم زموږ د ایلایډ هیلت پروفیشنل کونسل بل منظور شوی په هغې مبارکباد ورکوم او دې له چې چا چا منډې تړې کړې دي خصوصا زمونږ د خیبر پختونخوا صوبۍ صدر حبیب خان او د هغه ملګرو هغې ته خراج تحسین پیش کوم څه و په دغه بل کې څه دي یاسین صاحب دا بل زمونږ 30 سال نه یو دغه شی و چې زمونږ کونسل نو نور د نرسنګ کونسل و طب کونسل و ډاکټر کونسل و کم پی ایم ڈی سی و چې اوس پی ایم سی شوه او پیرامیډیکل سټاف او چې په دا ریډ کې هډي حیثیت لري په اسپیټالونو کې نو دا غي کونسل نو لکه ایز ریګولټری اتاریټی نو دا غي صحیح غوی نن د سېنات نا منظورو شو ان شاء الله صدر مملکت ته لاړه نو پای ما زه د سونا کای دین دي سره یاسین جمګنی سره د سره بس وشي مطلب تاسو کم مسائل په کومه طریقه دي سره کېدې شي دي سره بجی زمونږه دې سره به زمونږه یو کار وشي چې کوم زمونږه رجسٹریشن دی پاکستان په سطح باندې یو اتاریټی به جوړ شي چې هغه په صوبو کې رجسٹریشن سٹارټ شي هغې نه علاوه کوم زمونږه پریکټس دی په هغې باندې پابندیانې دي اتایي لفظ راته سپریم کورټ استعمال کړی دی نو هغې نه به مونږه مبرره شو زمونږه باقاعده یو اگزام کېږي هغې نه پس به مونږ ته یو لیسنس جاري کړي چې مونږ خپل په فیلډ کې به مونږ خپل دغه
کم پریکٹس پیا و کول ایشو اوس کوم دا ڈاکٹر پا لیسن باندې خپل لیبرٹی ایکسترا او نور پریکٹس کوو دین اومنګ فارغ شو صحیح نو بدی کې یاسین صاحب کومنګ وګورو په خپل دننه چې کم بلا داسې لیبرٹی شتا بلا ایکس ری شتا چاغي رجسٹرډ نه دی نو پدی پدی باندې سر کاروایانی کیږي او یاد غشان چې اساس خپل کم تنظیمونه دي نو هغه په خپل د دې پاړه باندې سر کاروایانی کوي چې دغه سمرا ایکس ریز دی هغه لیبز دی چې هغه رجسٹرډ شي او پای کې کوالیفایډ خلک کینی چې هغه د خلکو د صحت محکمانه ظاهری خبر د خلکو جون سر لوبي کول دي نو دغه پخپل دغه سر تاسو تاون کوي سر جی د دې کونسل جوړیدو نه بعد چې کم سره ایگزام کوالیفای کی هغه ته باقاعده لایسنس ملاويږي باقاعده چې کم سره د الیډ هیلت پروفیشنل کونسل نه رجسٹرڈ وی هغه ته پرایویټ سرکاري جاب ملاويږي هغه نه علاوه باقاعده هغه لایسنس دی هغه نه علاوه هغه پرایویټ پریکټس کولی شي نه پرایویټ جاب کولی شي نه ګورنمنت جاب کولی شي هغه لپاره به الیجیبل نه دی سره بعد اتایت ختمو شي او سر تاسو ابلس پروګرام کې موي چې سرپرستی هم دا ایس ای سی والے کوي هم دا ایس ای سی والے سرپرستی کوي دا تاسو تمام بلز ویلو چې کم د دې لباټانی په ډبګری ګارن کې سیلکړي واغلن ټول نن کولو دي جی صحیح پرون دې بند کړی وینن کولو دي جی صحیح هغه سره جرمانه کې ستر کار وی اب کوي کنه بس جی جرمانه نیمه بس دی وایستي او نیمه بس هغه والی صحیح ٹھیک ده ډیر مننه یاسین چمکانی صاحب تاسو کال کړه او چې کم تاسو خپل یو مطالبه دیو چې پیرامیډیکل کونسل په والی سره نو داغي دیو چې منځوري ورکړې شو داغي سره چې کم دغه د دې مسایل دی دغه به حل شي کومنګ د لیبارټریز خبره هم څنګه دیو کړه او دغه شانې څنګه د ایکس ریز خبره دیو کړه یا دغه شان نور چې کم کلینکس دی پای کې چې کم غیر تربیت یافته عمله ده دغه د وجنا د خلکو د صحت سره لوبي کیږي او د ټیسټونو چې کم دغه په یو لیبارټری کې یو شانتی ریزلټ راشي او په بل کې بل شانتی راځي نو دغه نه کفرس کې دغه شانی یو کونسل جوړ شي او پای کې هر هغه کس ته چې صرف هغه کس ته اجازه ورکړي شي چې هغه باقاعده پروفیشنلز وي هغه سره باقاعده ډیگری وي دغه سره مطلب هغه مخ کې د کار کړي او دغه هم د خپل کار کې ایکسپرت وي نو بیا دا شان د صحت محکمه ده نو هغه کې چې کم دین او دغه د خلکو چې کم مشکلات دي نو هغه اسانی دي شي بجای دي چې هغه ګران شي یو بل کالر طرف ته بزو السلام علیکم وعلیکم السلام جی د کاټلو نو اورنګزیب خبرې کوم جی اورنګزیب صاحب سبب ویل غواړي سر جی اول خو د لیډر مشرق پروګرام قربانو ته هر کله ویمه مهرباني او سر جی ویل دا غواړم چې زید عبد الله خان یونیورسيټي سابق سټوډنټ پاتې شم جی جی سر په 2015 کې زه یونیورسيټي نه فارغ شوم زه خپل کلاس ټاپرې ما جی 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 د 2015 نه والو 2022 پورې ماته زما ګولډ میډل او زما ډیسټینکشن سرټیفیکټ نه دی ملو شوی جی دې د پاتې زوی نه ستاسو زم ناغوي مونږ ته وی چې مونږ لا کمیټې نه د کینول ته صبر وکا او مونږ په کمیشن کې د لیکچر ټیسټونه پاس کړی او کمیشن والے زمونږ نه د ډیسټینکشن سرټیفیکټ ډیمانډ کی کنه جی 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 د دې ډیسټینکشن سرټیفیکټ په کمیشن کې خپل نمبر دی کنه نو بجای د دې چې یونیورسيټي والے مونږ له آن راکنه ولټه مونږ ذلیل کی کنه دا ډیر وخت شوم تاسو دا وی ډیسټینکشن سرټیفیکټ او ګولډ میډل نه راکې او اورنګزیب صاحب تاسو د خپل ډیپارټمنټ ګولډ میډلیست یې او بیا تاسو چې یوزې کې جاب ته اپلای کړی دا نو ول تاسو نه د دغه ګولډ میډل سرټیفیکټ نه غواړي او هغه یونیورسيټي تاسو ته درکې نو او موږ کوي تاسو وای ته کې زمونږ لا چې سم دي په دې باندې مطلب زمونږ میټینګ نه دي شوی نو په وو په 70 سال کې د دې میټینګ ونه شته نه نو دا د یونیورسيټي اندرونی خپل کمزوري ده نو دا تاسو ته ګولډ میډل ملاو دي نه دی ملاو سر نه دی ملاو او کمیشن کې زمونږ کله ټیسټ پاس کونه غوي زمونږ د ګولډ میډل او د ډیسټینکشن سرټیفیکټ ډیمانډ کی جی جی نو دا دغه یونیورسيټي کانوکیشن نو څه پوری نه نه شوی چې پاکی ته چې کم ګولډ میډل دی هغه ته کانوکی دا 2014 نه والا 2022 پوری په دې یونیورسيټي کې لا کانوکیشن نه دی شوی خلنو کې په سیسټر یونیورسيټو کې شوی دی کنه په دې کې لا نه دی شوی جی نو دا چې کم یوازې تاسو خو بنئ په دې کې خو به بلا ډیپارټمنټ سی تقریبا شل پینځش ډیپارټمنټ سی دا غي ټولو کې خپل ګولډ میډل استوینو هغه ته هم نه دی ملاو دا چې کم یا ګولډ میډل یا دا غي چې کم رجستریشن یا سرټیفیکټ دی سر جی بالکل یو ډیپارټمنټ کې هم نه دی ملاو دا ټولو کینډیډیټ مشترکه مسله دا چاته هم دا نه دی ملاو ټوک چې هم ورته حالت کې لاسي اپلای وکي او ورته د تو چې تاسو صبر وکي نو موږ وکړل صبر وکړو سره باندې نور صبر کې مخ ته زموږ ټیسټونه دی انټرویو دی نو دا زموږ لپاره ډیر نقصان دی موږ اعلی حکام ته دا ویل غواړو چې دا خبره لیک سنجیده والی په مارچ اپریل کې زموږ انټرویو نه دي چې هغه پورې موږ ته زموږ ګولډ میډل او دا
ډیسټنشن سرټیفیکټ راکړی شي. یونیورسيټي والا سره تاسو خبرې شوې دي، هغه په دې اړه څه وایي چې د کانوکیشن دغه سي اراده شته په نږدې وخت کې؟ سر د کانوکیشن د پاره غوښ زمونږ د په 2016 کې خپل اډورټایزمنټ کړو، زمونږ نه 6,500 روپے سکیورټی فیس جمع کړی دی او دا غي فیس جمع کول به وجود د نن ورځې پورې لا کانوکیشن باره کې خپل غوښ نه دی کړولې. سو چې ولې کانوکیشن نه کوو؟ نور څه بروکه اورنګزیب صاحب، سو وجوهات خې چې ولې کانوکیشن نه کوو؟ وی په دې باندې لا کمیټې نه د ناستا او زما یو ان افیشل خبر دا ده چې هغه دا وی چې یره په دې کې فینانشل کرایسس زما په خیال دا مسله ده، که صدقه شان خبره ده چې په دې کانوکیشن باندې غټه خرچه راځي کنه. نو سیستر یونیسټو کې کانوکیشن کال په کال کیږي او دلته نه کیږي، په وو کال کې ونه شدالې رالمي د فکر خبره ده کنه. صحیح ده. نو اوس څه غوښتنه لري د دې حوالې سره چې کوم د محکمې تعلیم اعلی چارواکي دي یا د یونیورسيټي خپل وای چانسلر دي، هغه سره تاسو خبره شوې ده غریب دې اړه سم موقف دي چې ولې د کوم تاسو د رجستریشن دي یا ګولډ میډل تاسو نه درکې؟ سر انفارچونیټلی د اعلی حکام ته زمونږ اکسس نه کیږي ځکه چې مونږ هغه ځای ته ځان نشو رسولی. حکم دې پورې چې مونږ ځان رسولی نه مخکې نه مونږ ته ډېر د مایوسۍ جوابدار راغلی دی چې تاسو صبر وکړئ. خو دا راته نه وایي چې تاسو څومره صبر وکړئ. اوس په دې مارچ کې زمونږ انټرویو آنی دي، په اپریل کې زمونږ انټرویو آنی دي او په هغه کې کمیشن والو مونږ ته ډیفیشنسیز را لېږلي دي چې تاسو مونږ ته خپل ګولډ میډل یا خپل ډیسټنکشن سرټیفیکیټ جمع کړئ، تاسو به اضافي نمبر یې ملاویږي، ادروایز تاسو اکیډمیک پر مونږ نه کنسیډر کوو. ګولډ میډل اورنګزیب صاحب څومره ایکسترا نمبر وي دي خپل دې ګولډ میډل یاد هغه چې کوم دغه سرټیفیکیټ دی؟ دا د کمیشن په ویب سټ اویلیبل دی، د ډیسټنکشن سلور نمبر دی او په کمیشن کې یو نمبر ډیر غټ اویلیبل لري کنه. نو سلور نمبر چې دی او کاندیدټ نه کښي او 17-18 ته اپلای کړی نو زما په خیال دی او ټیلنټډ کاندیدټ لپاره دا یو غټ خطر ده. صحیح ده. نو نور به هم تاسو سره مختلف ډیپارټمنټس کسان وي هغه ته هم دغه مسله ورپې خنه. اورنګزیب صاحب د مردان نه کال کړو کاټلنګ نه، او د دې چې کومه مسله ده نو هغه ډېره جنون مسله ده. وی چې عبدالولي خان یونیورسيټي نه په 2015 کې دوی ډیګري کړې ده او پای کې دوی ته ګولډ میډل ملاو شوې ده، خو د وسه پوری دوی ته نه ګولډ میډل ورکړې شو په دغه وکاله کې نه داغي وی چې موږ ته کوم سرټیفیکیټ وی نو هغه هم نه کړې شو. او دا شانی چې کوم د هایر دیو چې کوم د کمیشن ټیسټ ورکړې ده نو پای کې د دې د دین وس دغه سرټیفیکیټ یا د ګولډ میډل غواړي چې دا کوم اکسترا اضافي مارکس وي نو دوی ته هغه بدوی ته ملاویږي. نو دغه د یونیورسيټي انتظامیه چې کوم د نو دغې نه دوی غوښتنه کوي چې په دغه باندې نوټس واغستل شي او دغه د دې چې څومره ډیپارټمنټس دي دغې ګولډ میډلستان دي هغه ته د خپل ګولډ میډل او دغه شانی دغه چې کوم یاس سرټیفیکیټ دی یا رجستریشن دی سوم چې دی نو هغه ورکړه شنو دا شانی د دې چې کوم مخ کې د د خپل لغه جاری ساتلو یا د جاب لپاره چې کوم اپلای غانی کیږي پای کې دغه چې کوم د دې ضرورت دی نو هغه پوره کیدی شي. نو دغه یو ډیره اهم مسله چې کوم د نو هغه دوی ویله د سره سره موږ مخکې خبره کوله د لیبارټرو په والی سره. نو دغه چې کوم لیبارټریانی دي یا ایکس ریز دی یا چې کوم نور کلینکس دی الټرا ساوند کلینکس دی نو پای کې چې کوم دا کونسل جوړ شي او بیا پاغي باندې پورا چیکن بیلنس وساتل شي چې دا یا دا غشاني د کونسل نه علاوه چې کوم نور کنسرن اداري دي چې هغه دغه لته کم ټیسټونه کیږي یا کم ایکس ری نه کیږي یا نور کم علاج کیږي چې هغه معیاري وي او هغه څوک کوي چې هغه باقاعده د هغه سره ډیګری وي او دغه ډیګری نه پس بیا هغه ته اجازه ورکړي شون دا شان به دغه د دې د کم د عام ولست کم مسله ده نو هغه هم د سره حل کیدی شي. من خبره کوله د پټرولیم مصنوعاتو قیمتونو نو دغه شان د پټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې چې کله هم اضافه کیږي کغه 1 روپۍ وي کغه 2 وي کغه 15 روپۍ وي کغه 10 روپۍ وي نو دغه سره سره بیا چې کم دینو د ضرورت د هر سیس قیمت چې کم دینو هغه سیوا شي عام ولست کم دینو هغه په احتجاجونو دی پټول صوبه کې خلک چې کم دینو هغه د دې خلاف په احتجاجونو دی. نن هم په پیښور کې احتجاج شوی او د صوبې په نور ځایونو کې هم احتجاجونه شوی، تیر ورځ هم په مختلفو ځایونو کې احتجاجونه شوی او خلک کوم دغه خبره کوي چې دا حکومت د دیونه ډیر توقعات او د پاکستان تحریک انصاف د حکومت نه چې دا دوی براشي او وزیر اعظم عمران خان سیب چې کوم خاص خبره کوله چې د کرپشن خاتمه وکونو د کرپشن خاتمه خو یا شوی او یا نه، خو دغه شان د غریب ژوند چې کم دینو هغه ګران شوی دی او هغه ژوند ورځ تر بل نور هم ګرانی کیږي ځکه چې د ضرورت چې کم سيزونه دي په قیمتونو کې مسلسل اضافه روانه ده. یو کالر طرف ته وزو. السلام علیکم. وعلیکم السلام سرجیت سنگھ، تا سخی بالکل خیریت جی؟ موږ سره سوق دی رقم دینا پیشاور نه خبر کوم وسیم بھائی جی سبب ویل غواړی
سر جی مونږ دا پی کې شورا پر چې کومه علاقه ده غنه پېښور یونیورسيټي سره په لوسته کلی جوړ راوي جی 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 سر جی د دې دا نومان الکټین مخ کې یاسین خان سره پی ایم او اوس دې ان پر فدا سره دی جی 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 دا ازرات محکمه چې کومه شر پوسټ پټال سره جی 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 کې جی مونږ مخ کې ریپلای کړو نو کړی دا پر مونږ ته وی شر دې کې شټونه نشته جی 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 اگر دې کې چې کم دې سټونه پکې نه وي او په 3 لک 4 لک روپے باندې پکې ګورو سړی ورتي شي دا چې پمیاش کې پکې بم ورتي شي بیا دې هغه سټونه غیب کی او بیا چې کم دې په پی سي په وای 3 لک 4 لک روپے بي کمه اداره یاد وي وسیم تاسو دا شرپو سپیټال نه دی جی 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 شرپو سپیټال سره چې کم ازرات محکمه ده جی جی زرات محکمه نه صحیح اغه اغه ټریننګ سنټر نه نه اومدغه د بوټو محکمه رج زراعت دفتر چې کوم دی کنه دی شرپو سپیټال سره جی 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 به سره دی او د دې کې سټنه دی و چې نشته دی او په پیسو باندې اومدا برچان دی کې تاسو دې باندې خپل چې کوم متعلقه امپیر تاسو هغه سره خبره شوې چې دغه شانی دغه ځای کې دغه کې یا نور چې کوم متعلقه چارواکي دغه سره تاسو خبره شوې چې دغه دغه یغې د چې ورشي کنه غې د تومدغه و چې راکړي سټ راشي بیا موږ ته وینو کې نو موږ خپل ځان د خپل مرغله ما سټ پکې وو مالی سټ او رانه 4 لک روپے وخته بیا غې باندې چې کوم دی د بلوسې کس راحت نه مې دی په 3 لک روپے باندې په ورتي شو او دې کې دا د ان پی ای کم چې پی ان دی او ماغه پکې کوي ځان ملو دی پکې صحیح وسیم تاسو مننه رکال کولو دا شانی د وسیم او نور چې کم په مختلفو ځایونو کې ما مخ کې هم خبر وکړه چې د دې عام خلک چې کومونه هغه د وزیر اعظم عمران خان سیمن دغه دغه توقعات او هغه به د کرپشن خبره کوله وسوم هغه دغه د کرپشن خبره کوي چې محکمه او دغه شان چې څومره وزارتونه دي هغه به مونږه د کرپشن نه پاکو خو دغه نوکریان چې کوم دي چې څنګه دوی وی چیر په دغه تلته دا خصوصي اداره دوی یاد کړ چې بده کې وسوم په پیسو باندې نوکریان غستل کیږي نو دا ظاهري خبره ده چې کوم زمونږه متعلقه چارواکي دي وزیران دي دغه په علم کې بوي او دغه په علم کې نوی نو داري اومد دې سره دغه په دا کې داو کې په دغه نوټس واخلي چې څنګه مختلفو ځایونو د خلک غلې کوي چې هغه په مختلفو ځای ادارو کې هغه کله اپلای کوي نو دغه نه پیسو ډیماند کوي نو دا شانه د دې حکومت یو داوا دغه وایو واده و د خلکو سره چې موږ کرپشن ختمو نو کریان چې کم دي نو هغه په پیسو خلکو ته نه ملاويږي بلکې اهل او چې کم حقدار خلک دي اغه ته به ملاويږي نو دغه لپاره به بیا چې کم دینو په خصوصي توګه اقدامات وکړي بل کلر تر تاسو السلام علیکم السلام علیکم سر وعلیکم السلام جی موږ سره څوک دی کم دینا ارشد يم جی د یونیورسيټي روډ په وکینه جی ارشد صاحب سبب ویلوالي د دې تاسو پرون په ریشکو بارا کې خبره کړې و جی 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 نو دا چې کوم انویس ولا دي کنه جی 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 دې خو پرمټ نشته غولکه بیروزګاری ده نو دا چې هغه شې زموږ روزګار روان شي جی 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 نو دې بار کې دی و چې دا موږ جرمانه کوږي رونو زموږ د پاره دی له پکارې مخ کې نه څه اقدامات وکړي دا کم دی روزګار کیږي دې سره څه هیلپ صحیح ارشد صاحب که پرون داس پروگرام اوریدلې نو چې کوم ډیپټی ډایریکټر صاحب داغې موږ ته پوسوم کړو چې دا هغه خلک چې داغې سره باقیده داغې رکشي چې کوم دین وغه رجسٹرډ دین داغې سره تاسو څه کوي نو هغه وی چې د دې لپاره موږ زینه مختص کو پاغه زینه کې بدوی دغه رکشي چلی خو د ټول لوی مسله هغه وی چې دا چې په یو یو نمبر باندې لس لس او پنځل لس رکشي چې کوم دی نو هغه رجسٹرډ شوی دی نو په دې کې بیا دا غلطی ده چې ارشد صاحب تاسو خپل هم دې سره تعلق ساتي نو غلطی ده چې دا په یو نمبر باندې 115 رکشي رجسٹرډ کیږي دا خو دې بالکل تاسو خبره صحیح ده لکه مجبوری ده نو دینه علاوه لکه د بل څه روزګار شته نه نو کارې شته نه دي نو لکه دا لري په خلکو ځان له روزګار روان کړی دی لکه خپل پیسې په بند کړی دي زموږ روزګار روان نو روزګارونه وایي چې غیر قانوني کار کړی ارشد ارشد سه بوجه غیر قانوني کار ادا کړی دی چې نمبر د یوې رکشي دینو پاغي منی لس رکشي کم دینو غیر رجسٹرډ شوی دی جی بالکل دا غلط تر صحیح خبره نو دا په کومه طریقه ختميږي چې هغه پته ولګي چې کومه اوریجنل رکشه مطلب چې دا نمبر د کومې رکشې دی چې هغه ته ملاو شي او نورې غیر قانوني رکشې ختميږي دې بس تاسو په خیال سره دی حل سره سر دې دې کوم چې نشته په ګای دې لدی پرمټي شو کی نو به دې سره بلغه کیږي او بل لکه ټریفیک ولا دې ته دې ډیر په دغه ګوري چې کوم ځای کې لري پرچوي لدی
نو اغي لګه سنجي پورا کی پټرول یا خپل کورونا پورا کی نو رش ډیر نه ډیر زیات جوړ شوی چې دا غیر قانوني و چې اتیا زره غیر قانوني رکشي چې دی نو هغه په پیښور کې چلیږي نو دغه سره دغه رش کم دی نو هغه ټریفک نظام چې کم دی نو هغه مکمل دغه شوی د پخار کې دننه په سړکونو باندې صحیح ده سر تاسو خبره صحیح ده رش ورسره زیات دی خو له یوازې رشکو سره رش زیات نه دی چې تاسو که وګورئ نو د روډ د پاره غټ غټ ګاډي م ولاړ وي هغې سره هم رش دی نو په کار هغې ده چې هغې هم بیا دغه وکړي لکه رشکه خو سورلو ته دغه وایي خو په یو ځای نه ودرېږي او دا کم رش چې جوړ دی دا د غټو ګاډو سره جوړ دی ډېر تاسو وایئ چې د ټولو ګاډو خلاف یو شانې کاروایانې په کار دي بالکل آج لکه رشکو هغه کوي خو په کار دي چې دا غټ غټ ګاډي دي مارکیټونو مخې ته نیم په روډ ولاړ وي نیم مارکیټ سره ولاړ وي نو په کار دا دی لکه مونږ ټولو له دا په کار دي چې خپل ګاډي خپل سیټ ته ودرېږي صحیح لکه یو دکان ته لس لس ګاډي ولاړ وي هغې سره روډ بند دي ارشد چې دا پټرول لا قیمتونه چې سیوا شو نو چې دا ګاډو والا چې دین هغه په دې اضافه لګون دی وشو بیا دوی کرایان دغه نه ډبل کی دا په دغه اړه سوې دا چې کوم وس تازه اضافه شوې د لس دولس روپۍ چې کوم وشو دا غي سره به په خبر کې دنه بیا دا کرای نور هم ډیر زیاتې سیوا لګي شو ډرایوران بیا ډیر زیات سیوا کوي نو په دا کې ډرایوران لګ دغه نه جوړیږي چې هغه اضافه لګ کم وکي بالکل جی دا صحیح خبره ده که کرایانو سره گزاره پکار ده خو دا سیده کنه دی چې پیټرول خو ډیر زیات ګران دی او دا نور شکو والا جیو کنه دی یو خو لکه سورلی ملاوی گی نه پیټرول هم ده سیم سوزی بغیر سورلو صحیح بیا چې مونږ سورلو ته وایو نو هغې وایي چې یاره دا ریټ صحیح نه دی ورپسې وروستو لس نورې ولاړې نو بالکل زه ریټونه زیاتې څه کرایانې زیاتې شوې الله یې پکې خیر وکړي صحیح ده ډیره مننه ارشد تاسو د پوکنه کال کړی وو او دغه چې کوم د رکشو په والی سره تاسو خبره وکړه چې دغه کم د ټریفیک مسله ده نو هغه یوازې د رکشو د وجه نه بلکې په سړکونو باندې چې کوم غټ غټ ګاډي دوی چې ولاړ وي نو هغې نه هم مسله وي دغه شانې پارکینګ سټینډ چې په مختلفو ځایونو کې جوړ شوي دي د هغې نه هم مسله وي او دغه د سړک داسې پلازې جوړې شوې دي چې د هغې مخې ته پای کې چې کوم پارکینګ وي هغه ورسره نه وي نو دغه هم یو مسله ده چې دغه کې دغه د هغې سره بیا چې کوم سړکونه دي هغه د بی آر ټي سره آلرېډي تنګ شوي دي نو هغه بیا نور هم پای کې چې کوم یو ګاډی ودرېږي نو هغه کې دغه بیا ټریفیک چې کوم وي نو هغه د ډېر وخت پورې جام وي او په ځینو ځایونو کې بیا چې کوم زمونږ د ټریفیک محکمه ده د هغې له خوا کیټایز هم لګولی شوي دي نو هغه هم د هغې سره په سړکونو باندې چې کوم رش دی نو هغه د کمېدو په ځای چې کوم دی نو هغه نور هم سیوا شوی دی یو بل کالر ته ځو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی موږ سره څوک دی رقم دی نه جی سب ویل غواړی سب ویل غواړی فضل حسین صاحب دا روډ دې رشکو مبارک لګاو جی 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 کارشکی بس تک خدمی گی نو بچکی خوب بدی خدمی گی چی دا کمی استاغان بچکی دا کمی رشتش رشی دی گرا جی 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 نو دا گاڑی دی چی پکم نمبر با لگ جاری دی پا دیکی لی دار آٹین گی جی یو گاڑا پک خامخا باقی جی دا نها بگندائی جی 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 نو دی سر بدا رشو پاک دی یا بند نوکریانو خبر دارگی گی نوکریانو دا جی نوکریانو تو دی پا پای تو دی کاغه زمون د سواد په پرتال کې دی د ټول په پیسو کې درنګ شي دی ورې سره نه مګر کی صحیح دا زبر ارونه کار کې دی بن نه کیدا به خوشی کې چې پنځه نه چا سره یې کنه جی هغه سره به نو ورکی کا دا غټړي په عزت دی صحیح ٹھیک ده په دې حسین سے سواد کې سیاسي علي زلي څنګه روان دي نو ډیر ښه روان دي دا بلیاتی انتخابات کم دویم مرحله اعلان شوی دی نو خلک څه دلچسپي اخلي که نه دغه د پټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې یا د ګرانۍ د هغې سره مخ شوي دي که نه په دغه انتخاباتو کې هم هلې ځلې کوي خلک روان دي یاره لګیا دي په کې په اوټونو په عباره کې خلک لګیا دي خلک ګرځي او کورونو کور په کلو باندې هم ګرځي یو وایي مال به اوټ راکوئ بل وایي مال به راکوئ نو چې کوم د تیر حکومت چې تاسو سره کومې وعدې کړې وي نو پاکي ښکاري څه کارونه مارونه شوي دي په سواد کې ځکه چې دا کوم ستاسو ګاونډیانې ګاونډ کې چې کوم ستاسو ضلع دي نو چې هغه موږ کوز بره دیر واخلو باجوړ واخلو یا دغه شانې بنیر شانګله واخلو نو هغې ګیله کوي چې فنډونه چې کوم دي نو ټول هغه سواد طرف ته هغې مخه شوي ده نو کارونه شوي دي دلته
ټیک ګرانیان خو په خپل ځای باندې دي او بالکل کارونه یې کړي دي او وس هم کوي کارونه یې کړي بالکل ډار کوچو کارونه ادا یې ډېر کړي دي خو دا نوکریان په کې ډېرې زیاتې خرچ شي ځکه دا په کې نه ده پکار صحیح دا مطلب دا په هر ځای کې دغه مسله ده او ګرنور ختم کارونه کړي خو بې اثباته کارونه یې کړي دي صحیح ده پتر حسین صاحب نور څه ویل غواړئ ډیره مننه فضی حسین صاحب د سوات نه تاسو کال کړو یو بل کالر سره هم موجود دی هغې طرف ته وځو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام موږ سره څوک دی رقم دینا جی زرباچا خبرې کوم آیت آباد پشاور جی سبب ویل غواړی روسنګ یې خیر الحمدلله سبب ویل غواړی بزاوی روان استاد ټریفیک قوانینو خبرې کولې جی جی تمہاری دی دا لار کې دا غدغه خخ کړی دی کنه دا به په دې دا بریکر یا وړي کیټایز وته وي او کیټایز دې کوڅه شي جی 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 نو مو وی دې پر دوه راس جوړ کړی مونږ دې پېښور نیوسته دې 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 انجنیرانو تار یعنی چې تاسو څنګه یو نه ال پلانینګ شته نه چې څه وجه لري دا غي سر تاسو وایي چې دا مسله حل نشو نه جی کنه دا ډیره شګو چې کوم ځای کې ګور سړی غلط شي نو بس هغه هغه خپل روډ ته ځان راړي چې راړي نو هلته نور ټریفک جام کیږي جام کیږي هر سړی غلط شي کوم بی آر ټی دا کوم وین دا پالتو پکې پاتې شي نو هغه خپل چې د والي لپاره دوی دومره دومره دیوالونه والي دي چې یو یو ځای کې د دوه دوه ګاډو ځای هغوی بند کړی اوس چې پکې بوټي او خورې وکړي کنه خبر وکړی دغه کم کیټایز لګیدلې دي نو ډیر خلک چې کم دي نو اغي دا کیټایز په والی سره اغي وي چې دغه ټیک نه دغه سره راش نور هم سیوا شوی دي او چې کم زمنګ د پیښور نوې منتخب میر دي نو اغي هم په یو انټرویو کې دا خبر کړی و چې دغه کله نه اغي چارج واخلي ټول نوول به دا کیټایز چې کم دي سړکونه لري کوي دغه باندې سومره خرچه مخکې شوی دا بیا به سومره خرچه کیږي دغه هم یو سوال په خپل ځای پروګرام کې وړوندې دمه کو واپس راځم د مینا پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو تار کلی وایو په نن پروګرام کې تاسو موږ سره د کال په ذریعہ د میسج په ذریعہ هم شاملېدل شئ تاسو سم مسله وي په هغه باندې هم موږ سره خپل مسله شریکول شئ او د هغه سره سره چې کوم زموږ ټاپکس دي هغه د پټرولیم مصنوعات دي بلدیاتي انتخابات دي په هغه باندې هم تاسو موږ سره خبره کولای شئ موږ سره چې کوم یو خبر دی نو هغه د پټرولیم مصنوعاتو چې کوم قیمتونو کې اضافه شوې ده چې کوم وفاقي وزیر دی شبلی پراس صاحب هغه عوامو ته یو مشوره ورکړی ده چې تاسو کم پټرول دی هغه استعمال کم کړئ او دا د پاکستان تاریخ انصاف چې کم وزیران دي په مرکزی سطح کم خبر وکړو یا که په صوبایي سطح باندې موږ خبر وکړو یا د هغه چې کم نور ذمہوار دي نو د ګرانۍ په حواله سره یا چې کوم نور مهنګایي حواله سره یا پټرولیم مصنوعاتو قیمتونو کې اضافه حواله سره په مختلفو وختونو کې داغي مختلف قسمه دغه شانې خبرې ترې مخې تراغلي دي په دې لګه خبره کوو یو کالر طرف ته وزو السلام علیکم وعلیکم السلام جی موږ سره څوک دی رقم زینا عباس یانو خبرې کوم جی سبب ویل غواړی اول خو تاسو ته نه مونږ په دې پروګرام کې مونږ ته مخه راکړه مهرباني ارشاد صاحب جی جی خو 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 دې ته خبر په ځینټون د انتظامی معاملات او راځي چې په په خبر په ځینټون کې کوم نه په مختلفو ځای کې چې کوم د ډیپارټمنټ دی پاتې کې د کوم نه د رنټانو او د حمید حسن صاحب تاسو کوشش وکړئ چې موږ ته دوباره کالو کې ستاسو آواز چې کوم دی نو هغه بریکي تاسو د پېښور یونیورسټي په حواله سره خبره کول غوښتل
نو تاسو موږ ته دوباره کال وکړئ او دغه چې کومه مسله ده نو هغه موږ ته تاسو موږ سره شریکولی شئ. دا شانې موږ سره چې مخکې کوم کالر وو نو هغې د حیات آباد نو او هغې هم دغه د کیټایس په والی سره خبره کوله. نو دغه چې کوم د پېښور میر دی نو هغې دا خبره کړې چې کله هم هغې چارج واخلي او د هغې نه پس به دغه چې کوم دغه کیټایس لګېدلی نو هغه به لرې کوي. بل طرف ته موږ خبره کوله د شبل پراسې په والی سره د هغې نه مخکې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم مختلف وزرا دي کالی امین ګنډاپور صاحب دی هغه زموږ د خیبر پختونخوا اسمبلی سپیکر دی په مختلفو وختونو کې هغې یا خو ویلې چې چینی کم استعمالوي یا هغې ویلې چې روټۍ نور کله تاسو دوه خورئ نو هغه اوس یوه خورئ. دغه شانې دغه شبلی پراس صاحب دغه نوې مشوره چې کوم ده نو هغه هم مخې ته راغلې ده او هغه عوامو ته دا مشوره ورکړله چې څومره کم تاسو تیل استعمالولی شئ نو هغه تاسو تیل استعمالوئ. نو د هغې نه دغه یو اندازه دا هم لګېدلی شي چې فرض که تاسو تیل مه استعمالوئ یا کم استعمالوئ نو هغه وایي چې دغه په سیکل باندې چې کوم دغه سیکلز یا نور چې کوم دغه دي چې پای خرچه نه راځي نو تاسو هغې طرف ته لاړ شئ. په دې به لږه خبره کوو خو کالر طرف ته ځو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی موږ سره څوک دي رقم دینا؟ عثمان علی د سوات نه خبرې کوم. جی عثمان صاحب څه ویل غواړئ؟ بس دا مې ویل غوښتل چې دا هر سړی دا مهنګایي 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 جی خرچا پکې دا ونه وي چې د مرګ لپاره موږ څه کوو. جی جی هر یو تن سار فاسي د ماښام پورې ایسی شاته دغه کوي د ګاډو ماړو هغې نه دې لږ کلار شي جی لږ به موږ هم ساه واخلو د حکومت به هم ساه واخلي باقی پکې تاسو د الیکشن متعلق دغه کوئ. جی جی انشاءالله زه خو د دې پارټۍ سره تعلق نه ساتم جی د مرګ سره مې مینه ده. جی جی ډېر ښه دغه دی ډېر ښه د نورو نه ښه دی د نورو حکومتونو نه ښه دی ما ته د ایوب خان د وخت او علاوه د دې وخته پورې دا ټول دور مې لیدلی دی. جی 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 او انشاءالله که زما پکې خیر وي نو کېدای شي چې دا غران پنځه کاله هم دایي او په بله کښې به ورسره ښکاره شي چې زره دا نورې پارټیانو کتلي دي او پکې پاتې شوي صحیح ده. عثمان صاحب تاسو ډېره ښکلې خبره وکړه. دا ستاسو خپل یو نظر دی د هر چا خپل دغه هر چا ته ازادي دي چې هغه کومه پارټي خوښوي او د کومې پارټۍ حکومت راتلل هغې غواړي دا خو به بیا عوام فیصله کوي ټول عوام چې چا له ووټ ورکوي او څوک راځي. خو تاسو خبره وکړه د مهنګایي چې خلک چې کوم دي نو هغه بار بار د مهنګایي خبره کوي. عثمان صاحب لږ عثمان صاحب زما لږ خبر واورئ. نو عثمان صاحب که خلک د مهنګایي خبره کوي نو مهنګایي شته ځکه خو خلک کوي که نه یو سړی دی دیاړیدار مزدور سړی دی هغه اووه اته سوه روپۍ ورځ هغه واخلي نو هغه بیا میاشت پوره دېرش ورځې هغه کار هم نه کوي په هغه کې د هغه چوټیانې هم راځي. نو که فرض که هغه ته پنځه لس شل زره روپۍ پاتې شي نو تاسو په خپله سوچ وکوي چې دغه پنځه لس شل زره روپۍ به هغه د کور کم کم ضرورتونه پوره کوي د بجلی بلونه تاسو وګورئ دغه شانې نور دغه تاسو وګورئ چې په هغه کې مختلف ټیکسونه ورځ تر بله سیوا کېږي. نو غریب چې دغه ګیله به هم نه کوي تاسو مطلب دغه ده چې ګیله هم نه کوي؟ نه ګوره یو سړی دا په جاز کښې ګرځي زه به څه یم چې زون دې په جاز کښې وګرځي ټماټر دې ګران دي ټماټر باندې تندر لګې او بل څه دی بل څه لګه ګزاره کول په کار دي یو چې یو به دغه غوړي اچوي نو یو سمڅکۍ به اچوي که نه که دا غوړي به یې بچه کړي په کښې نه وي نو زمونږ عمل کوم ترقي وکړو موږ هم ترقي وکړو او چې څوک راځي هغه به دې راځي زمونږ خلک د څه را ډول دا لس لس جوړې پایدار لس لس جوړې جامې سلور سلور گاڑیا او عثمان صاحب تاسو سلور سلور گاڑی لس لس جامی تاسو دا خلکو خبری کوئی چې هغه مالدار خلک دی منګه دلته خبره کو د غریبو غریب سړی چې کوم دی تاسو ته ما مخکې هم ذکر وکړو چې دغه پنځه لس زره روپۍ څوک ګټي نو هغه نه لس جوړې جامې برداشت کولی شي نه اغوستلی شي د ګاډو خو هغې سوچ هم نه شي کولی هغې خو دې ته جاړي چې زه د سوات نه پېښور ته راځم ډاکټر له راځم یا بل څه کار پسې راځم یا د سوات نه دیر ته مرګر ته ځم په څه کار پسې نو هغه چې مخکې به زما نه پنځوس روپۍ کره یا اغوستلې نو اوس به هغه زما نه سل یو نیم سل لري خلک خو هغې ته پریشانه یو تاسو د کپړو او د غټو غټو ګاډو خبرې کوئ. دغه خبره دې بالکل ونمه چې دا خلک پېښور ته ځي دې زېږون ته خو زه ورته ووایم چې زما کار نه کېږي پېښور ته چې زه مریض بوځمه دلته کښې هسپتال نه شته هسې یو خبره در ته کوم نو هغې باندې به لږ ګزاره کوم زما مقصد مین دا دغه دی چې د دې مرګ سره که دا
عمران خانی او کار را بل پاټه او بل پاټه دې ورسره لږ کوآپریشن کول دا کوآپریشن چې موږ د عام خلک وکی نو بیا عثمان علی صاحب تاسو خیال چې په سمرو کې د حالات بیرته کنټرول کې دی شي د مهنګای چې کم صورتحال دا کنټرول کې دی شي سمرو پورې تاسو په خیال سره دې خبرې لو وسره لري چې دا څو وخت ګوره یو ماشوم یې هغه ځان مال بابا دا شو له بابا مال دا شو اخلا هغه ته اخوا دې خواکې خوا دې خواکې مطلب دا چې تنخوا واخلم یا پیسې یا دا دکاندار راشي دا سر مې کاته ده دغه نه بولا واخلم حضرت عمر صاحب په ورځو کښې چې کوم لوړه قصه به تاسو ته معلومه وي چې هغه په د شپې به ګرځېدو په دغه کښې او هغه یو کور کښې ماشومانو جړل مور والا په کټرۍ کښې اوبه باندې کړې او ګټې په کښې اچولې هغې جړل چې موږ د خوراک شته چې سهار شو عمر صاحب ناست خپل هغه کښېناستو ویلاړ شه فلاني کور کښې دا څنګه ده مطلب زما دا دی چې د دې ملک سره موږ ته لږ دغه کول پکار دي اوګزول دویمه خبره دا ده زه عمران خان صاحب ته دا خبره کوم تیل ګران دی پیټرول هر څه ګران دی نور دې هم خو یو سړی خو په امید ناست دي که نه چېره په دې را روان اوس وایي شپږ میاشتې اته میاشتې ستاسو امید شته عثمان صاحب ستاسو امید شته اوس چې انشاءالله حالات به ښه شي بالکل بخ شي په یو شرط باندې جی زما سره نه لګي په یو شرط باندې جی جی کله پنځه کاله مونږ نور پرېښودو نور پرېښودو نو زما دا خیال دا مرکړه ډېره مننه عثمان صاحب تاسو د سوات نه کال کړی وو او چې کوم دغه د ګرانۍ په حوالې سره تاسو خبره وکړه دا هر چا خپل یو نظر دی تاسو وایئ چې دغه ملک کوم سخت حالات دي نو دا ښه کېدای شي او د هغې حل هم تاسو وښودلو چې وزیر اعظم عمران خان صاحب ته پنځه کال چې کوم دي نو هغه به نور ورکول غواړي نو د هغې نه پس به بیا دغه حالات چې کوم دي نو هغه ټیک کېدای شي او دغه عثمان صاحب چې کوم پنځه کاله یاد کړل نو که تاسو ته یاد وي ګرانو کتونکو نو دغه سلسله چې کوم وه نو د نوي ورځو نه نوې ورځو نه دغه سلسله شروع شوه چې اول نوي ورځې وې بیا شپږ میاشتې شوې بیا دا یو حکومت شو او اوس چې کوم دي نو هغې د دویم حکومت هم خبره کوي دغه د ملک حالات چې کوم دي نو په هغې کې د مهنګایي صورت حال نو واقعي چې هغه ډېر زیات پریشان کون دی او د هغې سره ټول خلک چې کوم دي نو هغه پریشانه دي او د هغې که موږ وکتل په خیبر پښتونخوا کې د بلدیاتي انتخاباتو چې کومه لومړۍ مرحله وه نو په هغې کې پاکستان تحریک انصاف هغه شانې خلکو ووټ ورنه کړو چې څنګه په پېښور و انتخار خبره که موږ وکړو چې دلته نه د هغې وزیران دي هلته نه د هغې ټول تقریبا یولس ایم پي ایس دي ایم این ایس دي دلته نه د هغې هغه چې کوم د میر پېښور کوم اهم نشست نو په هغې باندې هم هغې کامیابي ترلاسه نه کړه دغه شانې په نور ځایونو کې چې کوم څلور میر نور هم راغلي وو نو د ډي آی خان علاوه په هغې باندې هم ټولو کې هغې ته ناکامۍ سره مخ شو دغه وجه ده چې خلک تنګ شوي دي د مهنګایۍ نه او د دغه مهنګایۍ او دغه چې کوم بېروزګاري ده د هغې له وجې نه دوی د حکومت نه وخت په وخت باندې دغه احتجاجونه هم خلک کوي او خلک اوس احتجاجونه هم نه کوي موږ خلکو سره چې کله خبرې کېږي چې تاسو ولې نه راوځئ د دې لپاره نو هغې وایي چې موږ راوځو موږ احتجاجونه وکړو که موږ خپلو بچو له چېرته یو دوه وخته رزق پیدا کړو که موږ دغه دیاړي مزدوري وکړه نو موږ ته به پیسې میلاو شي موږ خپل بچو له رزق راوړو چې دغه موږ راشو مظاهرې وکړو او دغه مظاهرو نه بیا څه جوړېږي هم نه نو واقعي چې خلک ډېر زیات پریشانه دي بل طرف ته عثمان صاحب چې کوم د سوات نه موږ ته کالر وو نو هغې وایي چې دغه حالات سخت حالات دي خو دغه به انشاءالله ښه شي یو بل کالر طرف ته وځو اسلام علیکم سلام سر جی ښه یې بالکل خیریت دی جی موږ سره څوک دي رقم دی نه زه له کوهاټ جی مندخیلو کلي نه سید خان خبره کوم جی کوهاټ نه سید خان صاحب څه به ویل غواړئ جی زما کلی جنوب طرف ته د کوهاټ نه تیس کیلومتر نه لرې ده جی نو نن چې زکات والا هلته پنځ هزار روپو فرم ورکوي غریبو خلکو دپاره چې کومې دوایانې ملوېږي جی جی هغې دپاره جي زه نن تللی وم ما کور وړم فرج ویلي مزدور دماغ زه خپله مزدور یم سترګو نه او ډېرې بیمارۍ مې دي که نه جی جی نو زکات چې ارمیان سره د خدای ښه وکړي هغې ښه سړی وو هغه موږ ته هر څه فرمونه دستخط کړو موږ ته هر څه راکړو جی موږ ولاړو جی هسپتال ته ډاکټر صاحب چې موږ ته چا نه موږ علاج کوو که نه جی جی نو هغه پرچې مو ځان سره وړي ما خپل کور ولا م وړي ما خپلې م وړي وې دوایانې مو ته هلته نه هغه ولیکلې دستخط یې وکړو سټیپ په ایم ایس کوم هر څه وکړو جی چونکې ما اعتراض صرف په دې خبره ده چې کوم دوایان ولا چا ټیکه اخیستي که نه دوایانې ورکوي جی هغه جی پرایویټ خلک دي هلته مخامخ کوهاټ ټي ډي هسپتال ته یو مرکیټ ته بره کمره نیولي کالي نه چولی او په هلته یې دوایانې دو نمبر دوایانې ټولې اخلي صحیح چې کومې دوایانې موږ ته ډاکټر پرچې کې لیکلي موږ ته جي هغه هېواد دوایي نه ده را کړي ما نه څوک ثبوت غواړي ما سره پرتې دي ټوټل
جو پس راشنو تاسو سره خبرې تر جاری ساتو تاسو هم پروگرام کې مونږ ته کال کولې شي د مینه پاس یو ځل بیا پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو پروگرام کې تاسو هم مونږ ته کال کولې شي تاسو سم مسلوي پاغه باندې خبر کولې شي او دا غي سره سره کوم زمونږ ټاپکس دي نو پاغه باندې هم تاسو مونږ سره خبره کولې شي مونږ ته کوم کالونه مختلف رالل نو دغه کوم اخیری کالو نو هغه د کوهات نو هغه وی چې کوم دغه میډیسن لیکل شوی دی دوی ته نو هغه شانتي نه ورکي او دا وته هم ویل کی چې فرض کړه دغه مونږ سره شتنه نو دغه کدغه اخلي دغه کم چې اویلیبل دوا یعنی موږ سره دا واخلې کني نو ځان خپل غم کوي او خپل کم فارم چې دی نو هغه چرتوړی نو هغه التوي سي دغه کم د سپیټل سرکاري فارمیسیز یا هغه فارمیسی چې کم ټاکل شوی چې التنه به دغه خلکو ته دغه زکات په مت کې دغه کم میډیسن ملاويږي نو په کار چلته دغه اویلیبلټی چې کم ده دغه دوا یانو هغه یقیني کړی شي چې هغه کم ډاکټران موجود وي او هغه کم دوا یان لیکي کم مریضانو ته نو چې هغه هلته موجود وي او هغه شانې هغه دغه چې کوم دوایان دي نو هغه ته هم هغه شانتي میلاو شي مونږ خبره کوله د بلدیاتي انتخاباتو په والي سره چې کوم زمونږ بل موضوع ده د خیبر پختونخوا په مختلفو ضلعو کې به بلدیاتي انتخابات کې د هغې لپاره سلسله هم روانه ده مختلف جماعتونه چې کوم دي نو د هغې تر منځ اختلافات هم دي د اوسه پورې ټکټ هغې نه دي ورکړي یو کالر طرف ته ځو چې راشم بیا په دې خبره کوو السلام علیکم وعلیکم السلام موږ سره څوک دی چې کوم دی نه عباس خبرې کوم نه ته خبر نه جی عباس سب ویل غواړي زه جی د دې په خوي نو ستې دي تنظیمي امور باره کې خبره کول ارشاد سي جی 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 چې دې په خور په هنتون کې کوم دی د ټیچر او د هغه د تنظیمي په منځ کې څه کلیش روان دي او د هغه د وجې چې کوم په خور په هنتون ټول طلبه دي د هغه مستقبل او تعلیمي کیریر کمپرومایز شوی جی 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 بھائی کی چکم میں مین مسئلہ دا دا چکم ڈپارٹمنٹ کے دو چکم تعلیمی نظام نے دی یو چکم دین نو بی ایس دے سنور کالا پروگرام جی جی او یو چکم دین نو ماسٹر چکم دو کالا پروگرام لے دا دوانا متوازی کے دی جی روان دی ٹھیک دا عباس ډیر مننه د کال کولو استاد پوینټ کوم دی نو هغه موږ پوه شو پاګی باندې دی عباس کوم دی نو د پیښور یونیورسيټي په اړه خبره دوی کوي چې کوم انتظامیه ده او استادان دي دغه ترمنځ د ډیر وخت نه
دا چې کوم کلیشز روان دي نو چې دا غي د وژنه د طالب علمانو ټیم ځای کی او دا چې کوم دوی وی چې انتظامیه او دا استادانو دوان له پکاره چې د خپل منځ کې کوم د دوی مسایل دي نو دا کینی او په خبرو تر باندې دا حل کی د استادانو سم مسایل وي او موږ وکتل په مختلف وختونو کې څنګه چې 13 دریو وړاندې کوم یونیورسيټي بند کړ شو نو پاغي باندې پیوټا د چې کوم استادان دي دا غي لخوا د ډیر سخت موقف مخ دراغه چې دا د ګلوکارا دا غي چې کوم اغې د پاره د یونیورسيټي بند کړ شو یو کلر تر تاسو بیا به خبر کو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی موږ سره څوک دی کوم دینا؟ سیاست خان مردان نه دی. جی سیاست خان څه ویل غواړي؟ نو خدای ما لکسي لګه شی په مخ کې زموږ یو سوار نه ورور عثمان خان. جی جی جی. هغه خبره کوله خو ډیره د افسوس خبره ده. جی. چې هغه دا چې خبره کوله یو جانشدار خبره کوله. دا ملک چې کم حالات چلی دي او کم مشکلات دي او کم روزانه کم کم تبدیلی کیږي نه نو قسم دې داخله کو دي خلکو استر کې پټی کړی دي. جی جی. زه خدای حیران ما چې حکومت دونه مخلص دی نو په کار ده چې دې دا چې چلو کې سیاسونه وزارت دي کاغه صوبایي دي کاغه قومي دي کاغه سنټ دي یو مشترک اجلاس پر وغواړي ورته دی وای چې به تاسو تل امت کې چې سونه پیسې کیږي دا به زه نیمو ما صحیح تاسو پر عمل باندې دونه خپکیږي تاسو دونه قربانی کړی تاسو عمل لوټلې دی تاسو تباہ کړی دی بشمول دی دی ټولو نو راشي نن عمل د بل قربانی وکړي یو کروڑ کروڑ روپیا روبا سي نو تقریبا 600-700 کسان دي نو سو پیسې جوړي نه صحیح نو زه دې افسوس خبردار کوم چې دغه غټ خلک جری هغه مزه کوي یو غریب روزانه تباہ او برباد کی کاغذ تیل وی دا یاري تیل 12 روپیا سره پاته ګران شو نو دا یوازې تیل نه دی ګران شوی دې سره سره به اوس هر یو شی اوس به تاسو گاډو کې ځای روزانه به جګړې پر گاډو کې به جګړې اړې کې یو سړی به یار پرون خمادا کری ور کړ نن دا ولي ته زمان علي نو دا هغه په ځای ځای دي ځکه چې 12 روپۍ ریل ګران شو نو دا ظلم او دغه چې زیاتې شروع لري دا ظالمان دې ته نه ګوري چې ولې دا قرضې تیر شوی حکومتونه نه غستې ولې دا قرضې نواز شریف نه غستې هغه سونه کارونه کړي سونه یعنی میگا پروجیکټ جوړ شي دې ظالمانو خو یو میگا پروجیکټ هم نه دی لګولې نو دی ولې قرضې اخلي او چې قرضې دي دا هغه ذمہوار زه او ته ما تاسو راشه بجلی روزانه ګرانيږي تاسو ظلم شروع لري که ګیس باندې وګوره که پټرول وګوره یعنی بازار ته چوزه نه هر سال نوی نوی بجټ بتا تاسو ته سیاست خان سیب دیوی چې کم تیر حکومتونو تاسو خبر او کړه چې غیم قرضې اخلي دوی مغستی دوی چې تیر حکومتونو کې قرضې اخستی نو دا غیر ختمول لپاره اوس موږ دوباره قرضې اخلو چې هغه قرضې زړې پاغي چې کم دغه راځي نو هغه موږ ختمو تاسو جی دي ته سوچو کې زه زمال لا به یو منټ را کوي زه دا خبره کوم صحیح ده په تیر شوی حکومتونو کې چې زبنه نواز شریف حکومت واره ما هغه چې سونه دی وی غلو هغه غله نه هغه فرشتي د 1 نمبر ډاکوان داري دا غله دي صحیح چې هغه په هر یو شیش کې تاسو ګورئ جی هغه سبسډي ور کړو ٹھیک دی جی ډیر مننه سیاست خان صاحب موږ سره ټیم کم دی نو دغه چې کوم تاسو خبره وکړه چې دغه تیر حکومتونو کې هم قرضې اخیستل شوې دي او دې کې هم دي قرضونه اخلي نو په کار چې دغه منګای باندې کنټرول شي خبر اخیری خبره کوم چې کوم زموږ یو مخکې کالر و عباس هغه د پیښور یونیورسيټي په اړه خبره کوله چلته دوا پیرلل نظامونه چې کوم دی نو هغه چلیږي یو طرف ته بي اس سیستم دی وي چلیږي سلور کال او بل ور سره چې کوم ماستر پروګرام نه دوا کال نو دوی وي چې هغه هم چلیږي او دغه دغه لپاره چې کوم سټاف دی کم کلاس رومز یا پاک نور سره اضافه نه شوی نو دغه وقید دغه هم یو دغه و چې په یونیورسيټانو کې دغه مسله بیا خاص توګه باندې دوی کوم د استادانو د تنظیمي خبرو کړنو واقع په دغه باندې با دوانو لا ناستې کول په کارو چې دغه دواړه کینی دغه دواړه فریقین او دغه چې کوم د طالب علمانو په دې دغه سره کوم دغه تعلیمي سرګرمۍ متاثر کی بچاغي نوري متاثر نشي ځانګړتون کوم دې سره د پروګرام ټیم سرتره سي اجازه واړو الله پامان.